وای چیت سړی چې سورب شټي پرشي چیت سړی چې سورب شټي پرشي او دنګ سړی چې ټپ شي سلی پرشي سار وختي مې یار ته وکړلو سلوټ غږ یې ونکو تندې کو راته بوټه او سوال جواب ته د سره زه سم نه کړم سوال جواب ته د سره زه سم نه کړم عادل صاحب او کني ما ول راوړه و ګران سوټه مخ چې راخکاره کو په کړکۍ کې نو سمدستي مې خپل زړه چک کلی باټرۍ کې لګي چا وی میله د ښکلو په بونیر کې لګي او هغه په پیر بابا کې و زه ګرځېدم سواړی کې او یخني وي او نری نری باران وي چې جمع وي او یخني وي او نری نری باران وي او شریف ولی وایي چې اشنا را سره ناست وي په ګاڼۍ کې تریو تندی هر وخت ځان ته وینم لکه ناست وي په سټه دی د مرچه او د مینې په کاڼي را لزړې ایشتلې د مینې په کاڼي را لزړې ایشتلې لکه د ګاډي د شیشې شولو ټول سکرچه او په یو موډ کې ناست الرحمن الرحیم ټولو ملګرو ته زما د طرف نه السلام علیکم ټولو ملګرو خو ښه درانه شعرونه ووي خو زما دا شعرونه ګډ وډ دي خیر دی دې ته لوکوټې غوا کېده وایي او اقبال لالا وایي چیت سړی چې سورب شټي پرشي چیت سړی چې سورب شټي پرشي او دنګ سړی چې ټپ شي سلی پرشي وایي چیت سړی چې سورب شټي پرشي او دنګ سړی چې ټپ شي سلی پرشي او پوله پټې د کور څاروی به تې بچ پاتې نشي پوله پټې د کور څاروی به تې بچ پاتې نشي او مرګ پیدا ژوند تاوان چې د کور مشر جوارګر شي انګار صاحب سار وختي مې یار ته وکړلو سلوټه سار وختي مې یار ته وکړلو سلوټه غږ یې ونکو تندې کو راته بوټه او سوال جواب ته د سره زه سم نه کړم سوال جواب ته د سره زه سم نه کړم عادل صاحب او کني ما ول راوړه و ګران سوټه او سو شو کو زنه وې ماین یم سو شو کو زنه وې ماین یم او یې دومره ظلم نه کوي دومره ظلم خو څوک نه کوي پر انګوټه نوې عاشق او سو شو کو زنه وې ماین یم او دومره ظلم خو څوک نه کوي پر انګوټه او مخامخ راته ولاړو روپېدمه مخامخ راته ولاړو روپېدمه تېرولې نه شو ما د اوبو ګوټه او زه په خپله پاپړ چېرته کې نه خورم زه په خپله پاپړ چېرته کې نه خورم خو دله زه راوړمه د هر یو موسم فروټه او د یار په چم کې مې د مرګ خطره ده د یار په چم کې مې د مرګ خطره ده او دمکی را لرا کړې نن د شوټه او شریف ولی وای خودکشي کول حرام دي شریف ولی وای خودکشي کول حرام دي کني نن مې کو د زخرونه یو ګوټه هغه نه به بل وای وای مخ چې راخکاره کو په کړکۍ کې مخ چې راخکاره کو په کړکۍ کې نو سمدستي مې خپل زړه چک کلی باټرۍ کې او انګار صاحب وای د ماښام ډوډۍ ته ناسوم چې رایات شو د ماښام ډوډۍ ته ناسوم چې رایات شو نه د جامې غاښ مې مات شو په نوړۍ کې او داسې په شخ زما په خوا کې تیر شو داسې په شخ زما په خوا کې تیر شو نه د بېوسۍ نه مې ټیم وکته ګړۍ کې
او داسې اشنا به زما څنګه هیر شي داسې اشنا به زما څنګه هیر شي چې اوبه یې ځلېدلې په غاړۍ کې او افسوس چې لږ د جادو علم مې کړی وې افسوس چې لږ د جادو علم مې کړی وې او چې اشنا مې بند کړی کوزړۍ کې او په دم درود ونه شوه اوس پې تعویض کومه په دم درود ونه شوه اوس پې تعویض کومه او یو پیر مې دی لیدلی لیک پاڼۍ کې او چې نه یې پرې خودی شو او نه یې خخوی شو چې نه یې پرې خودی شو او نه یې خخوی شو نو رقیب چرته مړ شي څخه جړۍ کې او چا وی میله د ښکلو په بونیر کې لګي چا وی میله د ښکلو په بونیر کې لګي او هغه په پیر بابا کې وو زه ګرځېدم سواړۍ کې او چا وی میله د ښکلو په بونیر کې لګي چا وی میله د ښکلو په بونیر کې لګي او هغه په پیر بابا کې وو زه ګرځېدم سواړۍ کې او چې جمع وي او یخنی وي او نری نری باران وي چې جمع وي او یخنی وي او نری نری باران وي او شریف علي وایي چې اشنا را سره ناست وي په ګاڼۍ کې ډېر خپای ما د چا غمونو کړمه کچه ډېر خپای ما د چا غمونو کړمه کچه او بد بد راته ګوري د مینې راته نه کوي پیکچه او تریو تندی هر وخت ځان ته وینم تریو تندی هر وخت ځان ته وینم لکه ناست وي په سټه دی د مرچه او د مینې په کاڼي راله زړه ایښتلې د مینې په کاڼي راله زړه ایښتلې لکه د ګاډي د شیشې شولو ټول سکرچه او په یو موړ کې ناڅاپي مخې له راغې په یو موړ کې ناڅاپي مخې له راغې او زړه مې ښکته لاړو وای که ګړچه او بل قیامت بلا د دې د پاسه سوي بل قیامت بلا د دې د پاسه سوي ما ته وګورئ ختوله ورکې ډچه او وزن مې کم شو 30 کیلو له راغې وزن مې کم شو 30 کیلو له راغې او د وجود واړه رګونه مې شو وچه او داسې ګران شرط یې راته کېښودو داسې ګران شرط یې راته کېښودو وی جمدې په اوږه راوړه مګر مچه او داسې ګران توجه غواړم نو دی چې څه وایي نو به مونږ وامرو که نه داسې ګران شرط یې راته کېښو وی جمدې په اوږه راوړه مګر مچه او شریف علي د مرګ او جون په کشمکش کې شریف علي د مرګ او جون په کشمکش کې او په وینټیلیټر باندې پروت دی د سیمچه ډېر ښکلی یار